بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه اپریټر اوورلوډینګ سٹارټ کړی و. اپریټر اوورلوډینګ کې مونږه باینري اپریټر اوورلوډینګ د نومیریک ډیټا لپاره هم وکتل او په تیرو څو اگزامپل کې مونږه د سټرینګ ټایپ ډیټا لپاره هم وکتل. اوس یې مونږ سره اپریټرز دي چې کیټګرایز کیږي از ا باینري اپریټر چې په هغه کې مونږ سره پلس ایکول ماینس ایکول ملټیپلای ایکول مطلب دا چې کوم ته مونږ ارتمیټک اساینمنٹ اپریټر یو یا شارټ هینډ اپریټر ورته یو. اوس دا اپریټر کې مونږ ګورو چې مونږ که وغواړو چې دا اوورلوډ کو د نیومیریک ټایپ ډیټا لپاره نو مونږ د څرنګه اوورلوډ کولی شو. دلته به زه اولنی جنرلایز یو کلاس ولیکم نو کلاس لپاره به دلته زه څه شی ولیکم دلته به ولنامه ورکم فار ایگزامپل دغه ما ورکړه شارټ هینډ او پی شارټ هینډ اپریټر مونږ څه کو اوورلوډینګ کو. دغه کلاس شولو کلاس نه بعد دلته مو ولیکلو مین فنکشن په مین فنکشن کې دننه به د کلاس آبجیکټ جوړ کم. دا کلاس څه نامه ده دغه نامه ده شارټ هینډ اپریټر او دلته مو ولنامه څه وکړه آبجیکټ 1 فار ایگزامپل ځکه چې دا باینري اپریټر دی نو دغه لپاره به دوه اپریټر ضرورت دي دوه آبجیکټ ضرورت دي. اوس نورملی چې دا کوم اپریټر دی باینري اپریټر دا د نیومیریک ډیټا لپاره ډیفاین شوی د دغه سیګنیچر ډیفاین دی د نیومیریک لپاره. دا زه چې کوم دا د دغه سیګنیچر او د دغه فنکشنلیټي ریډیفاین کم د آبجیکټ لپاره نو زه به څه وکم په دغه کلاس کې دننه به څه فیچر ایډ کم. ای فیچر دپاره مونږ څه لیکو پرایویټ ایکس سپیسیفایر نه لاندې چې څومره ډیټا پکې مونږ اچوو. فار ایگزامپل ما ولیکلو انټیجر ا بی دا ما څه وکړو یو دوه ویریبل ما انټرنلی واخیستل. دغه نه بعد ما دلته څه ولیکلو پبلیک نورملی د دغه ویریبل د انیشلایزیشن لپاره د دغه کلاس په ډیفالت کنسټرکټر زه واخلم. ډیفالت کنسټرکټر یې مونږ سره یو کلاس نیم او فنکشن نیم. اوس کله چې زه صرف ډیفالت کنسټرکټر یم نو دا مو سره ډیفالت کنسټرکټر شولو. که ما ووایو چې ډیفالت کنسټرکټر اووررایډینګ نو زه به پکې دلته په د ډیفینیشن پارټ کې دا ویریبل په خپله باندې انیشلایز کم. دا ما په خپله باندې انیشلایز کړل دغه ته ډیفالت کنسټرکټر اووررایډینګ. اوس په دغه کوډ کې څه شی سخت دی چې تاسو ته په دا کې هم پته نه لګي او ډېرو د یوه بل نه لیکلي په کوډ کې شته او چې ورته ومومي چې په دغه کې ډیفالت کنسټرکټر کوم دی چې رانه پکې هېر شوی دی حالانکې لیکلی به یې و پکې. نو دغه نه خو دا مطلب شو چې تاسو په یوه شي هم نه پوهېږو اوسه پرې دا که په ډیفالت کنسټرکټر اوس هم نه پوهېږو د کلاس نامه چې راواخلې همغسې یې دلته کاپي کړي خو فنکشن ته جوړ کړي دا ډیفالت کنسټرکټر شولو چې په د ډیفینیشن کې کوډ هم په خپله ولیکې دا اوس ما په خپله ولیکلو. نو دا څه شی مو وکړلو دلته چې څومره ټایپ ډیټا ده دا مې د دغه د ډیفالټ نه انیشلایز کړله په خپله مې انیشلایز کړله. په یوه سټیټمنټ کې کېږي په ملټیپل کې کېږي د دواړو سیم نیچر دی ما په یوه سټیټمنټ کې دواړه انیشلایز کړل نو دغه ته ډیفالټ کنسټرکټر اووررایډینګ یی. زه به راشم دلته لاندې دلته به یو انپوټ فنکشن واخلم. انپوټ فنکشن دپاره ما څه وکړلو زه به دلته ولیکم فار ایگزامپل وایډ او دلته به ولیکم انپوټ او په انپوټ فنکشن کې دننه موږ نورملی څه کو ډاینامیک انیشلایزیشن کو د دغه دوه ویریبل خو زه به سمپل ولیکم چې انپوټ کټ شی ویلیو. اوس که دا ونه لیکم هم ډیټا به انپوټ کیږي خو موږ خو د لکیر فقیر یو بیا به راته پته نه لګي چې څه شی انټر کو بلینکینګ به کی پته به نه لګېږي او دا پروګرام خو زه به نه یوز کړم دا خو موږ چاله ډیولپ کوو نو چې آی ډیولپمنټ نه بعد یوز کوي چې هغه ته میسیج راسي نو همغسې ټایپ کار به کړي چې میسیج نه راسي نو هغه به دغه افیشنټ یوز د دغه ټول نشي کړی. انټر کا یوه ویلیو د څه شي دپاره ای دپاره اوس به دا ویلیو دا خو میسیج شولو انټر کېږي په څه شي باندې په دغه انپوټ چې کوم سټریمینګ آبجیکټ دی سی ان په دغه کې او دا ډایرکټ کوي یو سپیسیفیک میموري لوکیشن ته چې په هغه باندې لیبل ای لګېدلی دی. دغه نه بعد به زه څه وکړم دا دویم ویریبل لپاره به ډیټا میسیج ولیکم چې انټر کا ویلیو یې څه شي دپاره بي دپاره دا صرف میسیج دی په د انپوټ سټریم باندې ډیټا د کیبورډ نه واخلي او دا ډایرکټ یو میموري لوکیشن ته چې په هغه باندې لیبل څه لګېدلی چېرته چوکو کې هم دا ډایرکشن کتلي که نه دا هم نه دي کتلي چېرته درومې ډایرکشن یې ورکړی نو دا څه دی د انپوټ سټریم نه ډیټا واخله او ډایرکټ یې کا څه ته یو لوکیشن ته چې په هغه باندې لیبل ای لګېدلی. 90% سټوډنټ په دغه کې کنفیوز چې دلته دا سیمبل لګېږي که دلته دا سیمبل لګېږي او دلته څه دی دا یو سټرینګ میسیج دی دا ډایرکټ کا څه ته آوټپوټ آبجیکټ ته آبجیکټ څه موږ سره سکرین دی که نه نو دا میسیج بیټ بای بیټ رواني سکرین له دا میسیج زه چې سکرین له لګم نو موږ یې په داسې شکل کې لګو دلته اصل کې دا میسیج لګل شي چېرته لګل شي آوټپوټ آبجیکټ سټریم له نو دا موږ سره سټریم نارملی چې کوم سټینډرډ آوټپوټ آبجیکټ دی دا څه دی یې موږ سره سکرین دی یا د فلحال ملټي میډیا ده نو دا ډایرکټ که دا سټرینګ میسیج سکرین ته نو هغه دپاره موږ څه وکړلو دغه اپریټر هم ولګالو
دغه موږ پوټ اف اپریټر هم یو دغه موږ ایکسټریکشن اپریټر هم یو خدا خو دوه وی کلاس وی لاسم په دا طریقه انیشلایز کیږي دلته به زه شی وکم زه به ولیکم وایډ شو ځکه چې دا کومه ډیټا په دغه کې زه په رن ټایم باندې واچم یا زه په څه اپریشن وکم چې زه بیا ډسپلی کړم هغه ریزلټ وی ګورم دلته به زه شی ولیکم زه به ولیکم سی اوټ که ورسره مثال په تور باندې میسیج لیکي میسیج هم لیکلی شي کني ډایرکټ شی ولیکه په ا کې چې کومه ګوره ما سره شی وکړه یو ویلیو چې په یوه لوکیشن باندې پراته ده ډایرکټ کا آوټپوټ سکرین ته نو به سکرین باندې ډسپلی کړي دغه نه بعد چې کله دا کار وکړي نیو لاین له لاړ شه دا ای ان ډیل مطلب دی چې نیو لاین له لاړ شه دلته به زه شی وکم یو بله ویلیو دا په میموري کې چې لیبل په شی دی بي دی د دغه آبجیکټ یو میموري لوکیشن دی وذ لیبل بي اره واخله او سکرین باندې ډسپلی کا او دغه نه بعد نیو لاین له لاړ شه مطلب که بیا ته آوټپوټ کار کې نو په نیو لاین کې وکړه دغه پسې یې ما کړه دغه کې څه سخت شته اوس به زه راشم دا فی الحال ما بیسک چې کوم پروګرامینګ دا وکړلو اپریټر اوورلوډینګ مې نه کړی دلته زه راغلم فور ایگزامپل ما ولیکلو آبجیکټ 1 ډاټ انپوټ نو به دغه باندې به څه وشي فنکشن به کال شي اول خو دلته به ما سره کنسټرکټر کال شي کوم کنسټرکټر به کال شي ډیفالت کنسټرکټر چې کال شي نو څه به وشي دوه آبجیکټ به جوړ کړي په میموري کې دا ما سره یو آبجیکټ جوړ شولو دا ما سره په میموري کې بل آبجیکټ جوړ شو په دغه کې دوه ویریبل واخیستل دغه کې هم ا دلته ما سره بي دلته ما سره ا او دلته ما سره چې کړو بي دا کیم 0 واچلو دغه کیم 0 واچلو دغه کیم 0 واچلو په دغه باندې لیبل آبجیکټ 1 ولګالو په دغه باندې لیبل آبجیکټ 2 ولګالو ورسره دلته فنکشن هم اډ کړي کوم یو فنکشن ډیفالت کنسټرکټر دغه نه علاوه انپوټ فنکشن ورسره چې کومي آوټپوټ فنکشن دی آوټپوټ فنکشن اوس دا فنکشن ډایرکټ چې کلم ته دا شی ولیکي دا په خپله کال کېږي د دغه په لیکلو باندې دا به زه کال کام څرنګې به یې کال کام دلته به لیکم ډاټ اپریټر یې دغه سره دا به هم زه کال کام دلته به زه لیکم ډاټ اپریټر ځکه ما دلته دا شی ولیکلو اون دا سیم فنکشن په دغه ځای کې هم دي په دغه باندې اټومیټک دا کال شو چې دا کال شو په دغه کې ما څه ډیفاین کړي چې دلته 0 واچوه او دلته 0 واچوه دا مې کې ډیفاین کړي وو که نه اوس دغه نه بعد زه اوس غواړم چې زه په دغه کې دا 0 اووررایډ کړم په ډیټا سره نو دلته ما څه لیکلی دی انپوټ فنکشن مې لیکلی په آبجیکټو سره چې دا انپوټ فنکشن زه کال کړم نو ما سره دوه لوکیشن دي دوه انپوټ دي دواړه دلته به هم څه ویلیو راشي دلته هم او چې بیا کله زه وغواړم چې دا ډیټا زه ډسپلی کړم دغه لپاره ما څه یو آوټپوټ فنکشن اخیستی دی اوس آوټپوټ فنکشن چې په کومه نامه ته په پروګرام کې وویل شي په اومه نامه باندې به یې لیکي اوس دلته ما شو لیکلی دلته خو زه جنرلایز خبره زه تاسو ته کوم دلته به دا فنکشن په څه شي باندې وي په دا نامه باندې به وي دلته به هم دا فنکشن په دا نامه باندې وي چې کومه نامه ته په آبجیکټ کې دلته نه مطلب آبجیکټ څه دی آبجیکټ دی موږ سره یو فزیکل په میموري کې ریزرو لوکیشن دی دا فزیکلی میموري کې ریزرو لوکیشن دی چې په هغه کې موږ سره فیچرز دي ورسره فنکشن دي دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ فیچر یو دغه ته څه یو دغه ته فنکشن یو دا کوم ځای نه راغلل دا یو سکیچ نه راغلل هغه سکیچ ته موږ بله نامه څه اخلو موږ ورته بلو پرینټ اخلو او په پروګرامینګ کې ورته موږ څه یو ورته موږ یو کلاس یې موږ سره یو سکیچ دی چې په دغه سکیچ باندې دا فزیکل آبجیکټ د دغه په وجه باندې جوړ شولو د یوه سکیچ ته ملټیپل کاپیز جوړولی شي څومره ته جوړوي کاپی موږ په کوم ځای کې جوړوو فزیکل د آبجیکټ ډیکلریشن موږ په دغه ځای کې کوو دا موږ سره څه شوی دغه ته موږ یو آبجیکټ ډیکلریشن دوه مې لیکلي دوه جوړ شو دریم مې پسې ولیکلو دریم به جوړ شي څلورم مې ولیکلو څلورم به جوړ شي څومره زه جوړوم دا اوس ما سره څه دی په دغه بورډ باندې فزیکل لوکیشن دی که نه اوس په دغه فزیکل لوکیشن کې د ملټیپل پراپرټي ون ټایم ما په کلاس کې د سکیچ په شکل کې د میپ په شکل کې د بلو پرینټ په شکل کې ډیفاین کړل چې زه کله کله د دغه کلاس آبجیکټ جوړوم په هغه کلاس کې به دا کمپلیټ ټول فیچرز وي دغه کې داسې شی شته چې پکې سخت دی دلته ما څه ولیکلو ما انپوټ فنکشن ولیکلو په انپوټ فنکشن باندې به دا ما سره څه شي ډاینامیکلی به انیشلایز شي دا پیله آبجیکټ دا 0 0 چې پکې وي دا به ختم شي 0 0 خو څه مینینګ نه لري اپریشن که په وکیم بیا به هم 0 وي ځین چې اپریشن نه بعد ما ته پته ولګېږي یغه لپاره به زه دا انیشلایز کړم دا دواړه لوکیشن بیا به زه څه وکړم آبجیکټ 2 والا چې کوم میموري لوکیشن دی دا به هم زه انیشلایز کړم دغه نه بعد که ته ډایرکټ شوکین شوکالی شي ما فور ایگزامپل ولیکلو آبجیکټ 1 پلس ایکول ټو دلته مې ولیکلو آبجیکټ 2 اوس دلته په منځ کې یو شی راغلو دا څه دی دا یو اپریټر دی باینري دی څه له باینري دی ځکه چې دا په دوو ډیټا باندې کور کې دلته ډیټا سپیشلایز ډیټا ده دلته ما سره چې کومه میموري ده دا نارمل میموري نه دا آبجیکټ ده نو دا خو موږ سره په نارمل میموري یا په نارمل ویلیو کار کې نو دلته به څه راکړي دا به ما له دغه کې ایرر میسیج ترو کړي و به یې چې د فنکشنلیټي زه نه پېژنم
کته ډیفاین کړی وي خو وی خو کنه دی ډیفاین کړی ډیفاین کا دغه نه بعد به زه شی وکم دلته به زه اوس شو کم object 1 ډاټ شو فنکشن دغه نه بعد به زه شی وکم دغه نه بعد به زه ولیکم object 2 ډاټ شو دلته ما شی کړو دا دواړه مو ډسپلی فنکشن ولیکل اوس په زه راشم ګوره زه دا اول به سیو کم فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو شارټ هینډ پلس equal operator overloading وړه نامه ولا کویر کیم خو په بعد کې چې کله خپل کوډ ګوري بیا بیرته پته نه لګي چې د شي کوډ دی دلته به زه راشم دوزنه به کمپایل کم چې کمپایل کم ډایرکټ په دغه پلس ایکول براونه سی به ځه خدا نه پیژنم دلته په چې شي باندې ایرر ور کړلو خدلته مونږ برا یو سټیټمنټ نه لیکلای چې شیم نه لیکلای using namespace std زبر هر یو چې کومې مو سره انپوټ آوټپوټ ایرر سټریمینګ میسج دی دغه سره به لیکم چې دلته دا لاین ونه لیکم نو ټول سره لیکلو نه بهتر دی چې دا لاین ولیکم دا مو ولیکلو کمپایل مکړلو ټول کوډ سم دی خو ایشو دلته دا اوس دا ایشو به زه شي کوم دا به زه ریزالو کم ریزالو کې دوه لپاره به چیرته راشم د کلاس لبنه نه راشم کنه ځکه چې د کلاس دغه چې کوم اپریټر دی په د کلاس کې نه دی ډیفاین دلته به زه یو آبجیکټ ریټرن کم کله چې د اپریشن وشي هغه آبجیکټ په مونږ سره ټایپ د کومي دغه ټایپ وي دغه نه پاس ما ولیکلو اپریټر نه بعد ما ولیکلو پلس ایکول او د اپریټر په دواړو سایډو باندې به ویلیو وي دوه آبجیکټ به وي چې په رائټ سایډ کوم آبجیکټ وي نو دلته به زه شی ولیکم د عمره ټایپ آبجیکټ به دلته مو سره په دغه ویریبل کې دلته به مو سره شي کې په دغه آبجیکټ کې دلته ما ولیکلو پی په دغه پی کې بس یو کېږي دلته به زه شی وکم زه به یو ټمپرری دغه سیم کلاس آبجیکټ جوړ کم سلا ځکه چې په لاست کې به زه یو آبجیکټ ریټرن کم او دغه لمو چې کو ټمپ نامه ورکړله اوس په دغه ټیم کې مو سره یو ویریبل جوړ شو ا په نامه باندې دغه کې چې کومه ډیټا ده دا به زه شي کم دا به زه انیشلایز کم یا دلته به داسې وکړو فار ایگزامپل ما ولیکلو چې a is equal to a plus p dot a بیا مې شی وکړلو اساینمنت په دلته به اوس د a به زه ورته اساین کم ته لاندې راغلم دلته به ولیکم چې b is equal to b plus p dot b دلته به زه بیا ولیکم چې temp dot b is equal to b او ریټرن سټیټمنټ کې به په لاست کې ولیکم چې ریټرن دا temp object دا به زه سیو کم را به شم دلته به کمپایل کم کمپایل مکړلو که چیرته ایرر پکې سټیل وي نو ایرر به ماته وښیي چې دلته دا ایرر دی نشته پکې ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو چې راغلو دغه ځنه به زه رن کم رن مکړلو یی چې a دپاره ویلیو ورکړه فار ایگزامپل a له مو 10 ورکړله b له هم 10 ورکړله بیا مې دا نیکسټ a له مې چې ورکړه 20 مې ورکړله او دا نیکسټ له مې چې ورکړه 20 مې ورکړه رن مکړلو چې رن مکړو چې وشولو پهله ویلیو چې دی دغه دواړو سم دی کنه مو کومه ډسپلی کړله پهله ویلیو مې ډسپلی کړله کنه پهله ویلیو مو چې شی وکړلو دواړه مې سم کړلو واپس مې په شي کې واچله په پهله ویلیو کې مو واچله نو دا څه وشو اساینمنت ارثمټیک اساینمنت اپریشن وشو کنه یا مثال کدا سیکنډ تاسو نه ډسپلی کوم دلته به زه تاسو ته ګوره لاند وخوم د لاست سټیټمنټ کې په لاست سټیټمنټ کې دلته مو څه کړی دا ما فور ایگزامپل دلته ما کمنټس کړلو دا دواړه سره جمع کا او د ریزلټنټ ویلیو شي کې واچوا په دغه کې واچوا او بیا مې څه وکړو دا چې کومه اپډیټډ ویلیو د object 1 والا زه دلته دا سیم کړای شم فور ایگزامپل دلته ما شو کړلو object 1 ډاټ شو او دلته ما ولیکلو object 2 ډاټ شو دواړه ما شو کړل او دغه سره زه میسیج هم لیکم چې ما ته پته لګي فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو data of first object دلته ما ولیکلو data of second object او دلته چې دا کوم شو میسیج دی دغه به څه ولیکم دغه به ولیکم سی اوټ after plus equal operator object 1
دلته به زه راشم دا به زه کمپایل ای ان ډي ال به هم ورسره ولیکو چې په یوه لاین کې نه رادرومي دلته به زه ولیکم ای ان ډي ال دلته به هم زه ولیکم چې ای ان ډي ال او په دغه ځای کې به هم زه چې شی ولیکم زه به ولیکم ای ان ډي ال کمپایل مې کړلو ځکه چې چینج مې پکې راوستو او کمپایلیشن نه بعد به زه دا رن کم فار ایگزامپل ما ویر کړو 10 بیا مې ویر کړو 20 بیا مې ویر کړلو 19 بیا مې ویر کړو 29 اوس دا پیله ویلیو چې کومه دا به انداسې بیا اول د دواړه ویلیو ډسپلی کی په لاست کې دغه ویلیو به شي کی د سره به ملټیپلای کی 29 او دا نه به شي راشي 49 انټر مکړلو چې انټر مکړو د پیله آبجیکټ ویلیو ویر کړله د دویم آبجیکټ ویلیو ویر کړله او بیا چې کومه کیلکولیټډ د پلس ایکوال اپریټر نه کومه ویلیو آی ډسپلی کړله نو دا چې شو د د سره جمع کړي د سره نو نورمالي د موږ سره چې شولو موږ پلس چې کوم باینری اپریټر د پلس ایکوال چې شارټ هند ارتمیټیک اساینمنت اپریټر د پر استعماليږي د دغه چې وکړلو د دغه ډیفینیشن او د دغه سیګنیچر موږ اوورلوډ کړلو نو دا موږ سره یو اگزامپل دی چې موږ باینری پلس ایکوال اپریټر د نیومریک ډیټا اپریشن د پر سره اوورلوډ کوو